بغيش تما تغيك زغين بولاد كي وين لا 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 كراس ابري زو كان دانو كنت بما تو كما تنك ما تا همر اشرب غني راكي ما تا همر كرزاي راكي كنت ما همر غراو كرزاي كوزش تشي بوزش تشي دال خل دي من كوماندان دي خداي ماني خداي ماني سعودي نغي يا دي خاطر يا دي مون زي مون موبائل اسکرین تھا چای ورته واشه ولکه د روزی نن ومه ده هاشم چای چکی بیا مې چاته مې چې نو مې د علي خزر کرزی سره خلک سپ زانا چی شریکه دی وایې چې د ستا پیغمبر خدا ده کړه اپری دغه څه پیغام نه دی علي صاحب بیا باندې ګور باندې باندې نو نه سره سر وخت څه جام نه پیا مور تا کنزان کوم ته سپې سنگي ور شي دا ومه مو ټوپ نه زمور بس تا تا کنزان کي خپل لغريان ته یو تزي اتي کي دا وا غ د تا تا رزق نثار ول خو شي کنزای کي نثار بات کي کنزای نو ما نه دي کړی ول نو ګور کومندان ز بیا تا زرو یو بخا کومندان د ډډو زي په موبایل ور وستلې والي د والي د ما سلام جماعه سکرین د ډډو زي ور وستلې یو خبر درته کوم شي ولا زلک په دوسیه کې ډیر سخت دی لغه مومندان ول رمن سخت دا از نورو ډیر سخت دښمن دا وړم راته زکه چې لیند ما ورونه یې نن په دې کابل کې سرنګ بمباري او ولله جما یو ورور یې خدای دې چې په وخت پر نه ورځ مړ کړ دې خلکو بیا کو نه لته کړی ان خزیم کو سور کوي نریم کو نه ور کوي خلک وځني لمانه به تر تا ته ورتاک صاحب معلومه ده په نو ورتاک ته ما کیسه معلومه یې بل ته معلومه یې داس جلال آباد ای په شکل خلک ده سرنګ وزن کوي دا کډیر دا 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 او بازکای ورور لکه تور شپې تر غمې لونه یې سپای سترګې به په تړلې هغه په خزه څه خبر ده چې دلته نه سې چې تانې سره ویل چې ملالۍ راځي ملالۍ راغله دلته کې نه زمونږ خزه مجلس کې په نرانو کې پرې خدای شو یا غږې نه شو په دینه شه دلته زادانه خزه راځي زام نه نه پیزنم چې هیرش کا ګول نه آیا نه سارا ته خیر ده به مام خیر ده نه درځم مرزه خدای دې په خانه یې ګا نه درځم مرزه نه وای دا نه سار کا نه سار کا دا کومندان دا که سوای ده ها ورته دا کومندان دستي ماشينه درکې دستي باندې کوي دستي باندې کوي ته سړی باندې کا کنځه وکړه کومندان کته والی خو بیا دې خدای والی او جما والی ما ته شری ما ته مشران وای ته سبا کا جې ته ورسه زم ده چې نیو منی حالت به یم لسو یا خزه طلاق ده امرورا لوگر کماندان روزانہ روزہ خوری.